امریکا پر ایران د اپریشن میډنایټ هیمر په نوم یو ګډ برید وکړ چې پکې د امریکا یو 125 جنگي الوتکو ګډون کړی و ترڅو د ایران اتومي تاسیسات چې د فردو او اصفهان په ښارونو کې موقعیت لري تر برید لاندې راولي د 2015 کال د جون په 21 نیټه د شپې تقریبا 2 بجې وې و B2 سپرایټ بمبار الوتکې د ایران فضا ته داخله شوې او هلته د ایران اتومي مرکزونه بمبار کړل لدی برید وروسته ټولې نړۍ سترګې د دې په انتظار وي چې د ایران عکس العمل بسوي په منځني ختیځ کې د امریکا لسګونه امریکایي پوځي اډې شته او دا خطر و چې ایران به کومې اډې خپل هدف وګرځوي او بیا 2 ورځې وروسته همداسې وشول ایران د امریکا 2 مهمې اډې په نښه کړې د قطر العدید هوایي اډه او عراق عین الاسد هوایي اډه خو دا د امریکا پر اډو لومړی برید نه و ایران مخکې هم د امریکا پر پوځي او نظامی اډو بریدونه کړي راځئ نن په هغو څلورو تاریخي پیښو او واقعو او بریدونو باندې وغږیږو چې ایران په ښکاره ډول امریکا ته پکې دروند زیان اړولی دی د 2020 کال د جنوري 3 نیټه د امریکا د بغداد په هوایي میدان یو ډرون الوتکې برید ترسره کړ چې په پایله کې قاسم سلیمانی خپل ژوند له لاسه ورکړ هغه یوازې یو عام جنرال نه و بلکې د ایران د لوی مشر آیت الله خامنه‌ای تر ټولو باوري کس و د دوه مرګ د ایران خلک ډیر غمجن کړل او ایران دا فیصله وکړه چې د غج به ضرور اخلو په داسې حال کې چې نورو هیوادونو فکر کاوه چې ایران به یوازې اعتراضونه وکړي خو ایران وویل زموږ ځواب به د توغندیو په مرسته ایران په ښکاره ډول وویل امریکا زموږ جنرال وژلی او اوس به د دې ځواب او بدله ورکوي عین الاسد هوایي اډه چې د عراق په لویدیځ کې موقعیت لري د امریکا یو مهمه اډه ده جنرال د وژل کېدو یوازې 6 ورځې وروسته د 2020 کال د جنوري په 8 نیټه د شپې تقریبا 1 بجه او 20 دقیقې وې لسګونه فاتح او قیام په نوم بلیسټیک میزایل د اسمان له لارې لکه د اور باران په شکل د امریکا پر عین الاسد اډه ولګېدل دا برید دومره دقیق و چې میزایلو د تیلو زیرمې د الوتکو ځایونه او د قوماندې مرکزونه په نښه کړل هدف یې په ډیر ښه شکل وویشت او یو میزایل هم خطا نشو امریکا ته مخکې له بریده استخباراتي معلومات رسېدلي وو خو بیا هم دې برید امریکا ته ډیر زیات زیان اړولی و خو نړۍ د ایران زړورتیا هغه وخت ولیدله کله چې ایران د دې برید مسؤلیت په ښکاره ډول ومنه او وی ویل چې دا یوازې یو خبرداری دی او که چیرې حالات نور خراب شي او بیا به لا سخت برید وکړي امریکا په لومړیو کې هڅه کوله چې د دې برید تاوان کم ښکاره کړي ډونالډ ټرمپ چې هغه وخت د امریکا ولسمشر و هڅه یې کوله چې دا موضوع پټه وساتي او ویل به یې all is well یعنی هر څه سم دي خو د سپوږمکۍ انځورونه د پوځیانو ویډیوګانو مخکینی او وروستنۍ صحنې ټول حقیقت افشا کړ د دې برید وروسته نړۍ حیرانه شوه چې ایران په ښکاره شکل د امریکا په نظامي اډه میزایل وویشتل او امریکا یې په ځواب کې یوازې چوپ پاتې شو په 2019 کال کې هم دغه ډول پیښه شوې وله په یوه شپه کې د جون میاشت د امریکا یو بې پیلوټه ډرون RQ-4 ګلوبل هاک په نوم الوتکه چې قیمت یې $100 میلیون و د ایران هوایي حریم ته داخله شوه خو یوازې 20 ثانیې وروسته ایران د امریکا غرور مات کړ دا هغه وخت و چې د ایران او امریکا ترمنځ حالات خراب و په دې وخت کې هم ډونالډ ټرمپ د امریکا ولسمشر و او ایران باندې سخت بندیزونه لګولي و نورو هیوادونو ته یې هم خبرداری ورکړی و چې د ایران تیل مه اخلئ ایران د تیلو صادرات نږدې 0 ته رسېدلی و خو بیا هم ایران له دې سره چوپ پاتې نشو د فارس خلیج په سیمه کې د ایران ملاتړو د ایران تیل پټ لیږدول په دې باندې امریکا پوه شو امریکا فیصله وکړه او د جاسوسۍ لپاره یې ډرون وکارول ترڅو د ایران دننه د پوځ حرکتونه وڅاري دا ډرون د امریکا بحري ځواک RQ-4 ګلوبل هاک په نوم الوتکه د ایران ساحلي اوبو ته داخله شوه د دې ډرون کار دا و چې د هوا څخه دښمن هر ډول حرکت وڅاري او امریکایي قومندانۍ ته خبر ورکړي دې ډرون د ایران په سرحدي فضا کې 6000 فوټه په لوړوالي سره الوتنه کوله چې هلته عام دفاعي سیستم یعنی ډیفنس سیستم کار نه کوي په دې وخت کې ایران د ثالث خرداد توغندۍ سیستم فعال کړ دې سیستم هغه د امریکا ډرون الوتکه پیدا کړه او توغندۍ یې پرې وویشت امریکا باور نه کوي چې ایران د دومره دفاعي سیستم ولري چې د 18000 فوټه په لوړوالي سره هدف په نښه کړي ایران وویل دا ډرون زموږ د سمندري سرحد 15 کیلومتره دننه داخل شوی خو بل طرف ته امریکا وویل چې دا ډرون د نړیوالو اوبو په فضا کې و ټرمپ امریکا ته وویل چې په هر ډول وي موږ به خپل غچ اخلو په 1980 کال د ایران او عراق جګړې پر مهال ایران د کویت د تیلو بیړۍ په نښه کولې
په دې وخت کې امریکا د اپریشن ارنسټ ویل تر نوم لاندې کویټي بیړۍ بدرګه کولې او هغه بیړۍ تر خپل ساتنې لاندې ونیولې او اعلان وشو چې پر دې بیړیو برید کول دا معنی لري چې په امریکا برید کول دي. خو ایران دا ونه شو زغملی. په 1980 کال د اکتوبر 14 نیټه ایران پر یوې امریکایي بیرغ لرونکي بیړۍ د MVC لی سیټي د سلیک روم توغندی ورګزار کړ. 18 کسان ژوبل شو او د بیړۍ امریکایي کپتان دواړه سترګې هم له لاسه ورکړې. په همدې 1980 کال ایران د فارس خلیج سمندر کې پټ ماینونه وغورځول. دا ماینونه له اوبو لاندې 15 متره پټ وو چې یوازې لویو بیړیو ته زیان رسولی شو. د 1988 کال د اپریل 14 نیټه د امریکا یو جنگي بیړۍ د USS سیموئل بی رابرټس په نوم د ایران له ماین سره ولګېده او دا بیړۍ 21 انچه سوری شوه. د انجن کوم سیستم چې و هغه له اوبو ډک شو. د حیرانتیا خبره دا ده چې یوازې $1500 ماین د $100 میلیونه بیړۍ له منځه یوړه. له دې وروسته بیا هم امریکا څه ونه شو کړلی. تاریخ د دې خبرې شاهد دی چې امریکا پلوی حکومت په ایران کې پای ته رسېدلی دی. سره له دې چې بېشمېره بندیزونه پر ایران ولګول شول، اقتصادي حالات یې محدود شو او تر ډیرو سختو فشارونو لاندې راوستل شو. خو بیا هم هیڅوک نه دی توانېدلی چې ایران تر خپل کنټرول لاندې راولي، ان تر دې چې د نړۍ سوپر پاور امریکا ته هم سخت ځواب وای. نو دا و هغه 4 پیښې او بریدونه چې ایران پر امریکا کړي او امریکا یې په ځواب کې هیڅ هم نه دی ویلي. نو که معلومات مې خوښ شوي وي نو ویډیو در سره لایک او شیر او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. Thanks for watching this video. See you next time.